ویس قرنی رحمت الله علیه ډیر یو مشهور تابعی چیر سوی دی علما لیکلی دي چې درې تابعی داسې وه چې د صحابه او بعده د دې نمبرونه وه. په هغه کې ویس قرنی و او په هغه کې حسن بصری رحمت الله علیه و او سعید بن جبیر رضی الله عنهم. نو علما وایي وای په دا درو سره کې په تابعین کې په تابعینو کې درګورتو غټه درجه ده چا ده اکثر علما اویس قرنی ته تللی دي رحمت الله علیه. د تابعی غټه یو ثواب یې دا و چې ده د مور ډیر خدمت کوي. دا خبرې بار بار زه کوم زه اول ځان یادو خدای دې موږ ته توفیق راکړي زړه سره د خپل محترم پلار د محترمې مور خدمت وکړو او په فخر باندې وکړو. او رسول صلی الله علیه وسلم حضرت علی او حضرت عمر رضی الله عنهما ته وویل ول چې دی مدینې ته راسي ریکوست دعا ورته وکړي ول دی چې لاس پورته کړي د ده دعا نه رد کړي د اویس قرنی رحمت الله علیه. نو علما وایي وایي دا ټوله رتبه د مور د خدمت خدای تعالی ده تور کړې وه. نو الله دې هر یو ته دغه توفیق ورکړي چې تللی دي د دې دنیا سه د هغو دپاره دعاوي استغفار نفلونه وظیفې انشاءالله زړه به خوشحاله سي چې زه د خپل مور یا د خپل د پلار دپاره یو شی کوم که تللی دي دنیا سه او که ژوندي دي اوس هم موږ وخت لرو اوس هم موږ وخت لرو. دوامه خبره ورونو یوازې چې اوس موږ را روانو د اجرې ته یا نورو اجرې ته چې دا سړی یوازې دا د مرګ د دوو مخ دی چې دغه یار په چیرې اجره کې ومم په بله اجره کې ومم یو ورځ ما وارد او دا موږ چې دا خاورې پر دا قبر باندې اچوو دا اوس چې عارف ده وویل موږ ته ټولو ته وویل دغه یې طریقه ده چې دا اوله بیلچه کې وراچې که په لاس وراچې اول وایي منها خلقناکم دا د قرآن آیتونه دي منها خلقناکم. دوهمه مټ راواخور واچې وفیها نعیدکم. دریم مټ راواخور واچې ومنها نخرجکم تارة اخرى. د جې معنا وګوره د جې معنا ته چې وګوره خپله عبرت دی. الله تعالی په اول آیت کې وایي ومنها خلقناکم ما بندا د دغه ستا حقیقت د دغه سما ته پیدا کړی و منها خلقناکم ومنها دغه خاور سره پیدا شوی وي. بیا الله تعالی وایي ونخرجک وفيها نعيدکم پته جي په دغه خاور نه نباس دغه زاید پته خدای تعالی نظام دی الله تعالی. او بیا الله تعالی وایي ومنها نخرجکم تارة اخرى یو ورځ را روانه ده یوم القیامه وایي په هغه ورځ به چې بېرته دا خاور سره پورته کړم دا چورت مه وایه چې ولاړم مړ شولم کار خلاص شو. نه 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 که مړ شولې او کار خلاص شو کشکې داسې وایي مړ شولې اصلي ژوند یې اوس شروع شو. الناس نائمون اذا مات استيقظون. حضرت علی وای و انسانان ټول بدج و اذا مات استيقظون چې دی مړه سي دی برکشین اوس ګر ته مړه چې مگرانو محترم ورونو مشرانو بس گزارش ځان ته دغه دی خاص ته دغه دی چې راسي هغه چیر ژوند چې موږ شیر کړی دی هغه باندې توبه استغفار بلار نست. شیطان وایي وای دی ما په ګناو برباد کړل کنارینه جی کشجی مګر دی چې زه برباد کړم هغه چې شت برباد کړم په توبه زه برباد ماویه رضی الله عنه تهجد ته ورکشه نستی یواش په نه رکشه نستی داسې وژړل تو مور شیطان تاسو باور درلی دا کیسه خپل رالی دی رکشه نو بل څوک کې وځو شیطان نو دغه صحابي رسول دی خدای تعالی دا ملکه ور کړې و ول نو ټول ما راښنه ول پرون چې دوغه نه وژړل چې د کلو عبادتونو تهجتو ثوابونه جوړ کړل بل زه نه غواړم چې بیا غچم موسې اوس وکړه د تهجت وکړه. په حدیث قدسی کې راغلی چې وای د ګناهګار د الله اکبر
یو وخت په مدینه کې د سړی سره ګناه وسول رسول صلی الله علیه وسلم غالباً شد و چې زنا دې وسول نو یو صحابي داسې مخ داسې کې د جنازې پر وخت رسول صلی الله علیه وسلم ورته ویله دغه ښځې داسې توبه وکښله د جې توبه پر ټوله مدینه تقسیم کې د ټوله مدینه والا به خدای تعالی مغفرت الله دا غوای وای هیټ سین ډون هیټ سین عمر ګناګار سړی سره نفرت مکوه د ګنا سره نفرت وکړه زموږ سر چپای انفورچونټلی سر چپای نو حدیث قدسی دا راغلی دی سایز برکات د حدیث قدسی را په یاد سو و زده دا بنده جڑا نه دا یو د نه شد د سترګ سره وو زما په عشق زما په محبت کی یا زما په بیر کی چې یا الله وبخش اڅوک نرا ته ګوري مګر ساسه بیرې رب او د یو وس سترګ سدا نه کی دون نه کی جڑا را تیس الله تعالی وای وای د دغه د یو ډراپ اف د جڑا وای هغه خلک چې په زوره په زوره سبحان الله سبحان الله وایي در هغه سبحان الله ما د ده دغه ژړا خوښ نو خدای تعالی چې موږ ته توفیق راکړي چې د الله په بارګاه کې پلیز دا ځان ته ووایم دا بیان نه دی راسئ ټوله د الله په بارګاه کې څه چې ګناوي سوي جراسه خپل لیست وګورو چې کم کم ځای ما ډیمیج کړی دی کم کم ځای زما سره خدای خوابه دی پر هغه باندې توبه وکړو اتای به من ذنب کمل لا ذنب لا هغه سړی چې د ګناو سره توبه وکړي دا سدی کله ګنا چې کړی لانه ده نیو بورن بیبی ده فاولائک یبدل الله سیئات حسنات دا به قران وایي وای کته توبه وکړې ستا ټول ګناوی ز په شو عملو کې بدګر سره در تبدل کم در ایکسچینج وکم الله جو مشتول تا تو فکر آئی کی سر پائدہ آدھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا بكم يخاطيك يا برو هذا زال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا كريم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم نحيته منا فأحيه
عليه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لها وارحمها وسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها وسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها وسكنها في الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة العداء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ارحمهما كما ربياني صغيرا. ارحمهما كما ربياني صغيرا. ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. آمين.